ګرانو لیدونکو د یونیتسیار د بلوچستان د څانګې د مشر چون زما انګلیش نه دی زده او انګریزي باندې پوس ولې نسم غږېدلی په پښتو غږېږم هغه پښتنو ته هغه وطنپاله پښتانه افغانان چې کوم دا وخت دا ویډیو ګوري د هغو څه هیله لرم د هغه ژورنالیسټانو څخه هیله لرم چې دغه زما خبرې او د دغو ماشومانو کوم د شاکه کار چې دوی ویني پیلن دغه ولاړ یو دا د افغان کډوالو د پنډغالو ماشومان دي چې په بټۍ کې کار کوي او د یونیسیار در چتر لاندې دا د نوي سرانانو د پنډغالي ماشومان دي او د ښوونځي ماشومان دي او دوی تر چتر لاندې کار کوي نو زما د یونیسیار د چیف محترمه څخه او د هغه ټولو ادارو څخه چې کوم دا وخت په بلوچستان کې د افغان کډوالو په نامه باندې دوی کومې مرستې راوړي او کوم کار کوي او دوی د افغانانو د تعلیم دپاره کار کوي د افغانانو د ستړیاو د وساینې دپاره کار کوي دغه دوی د خپل په سترګو وګوري چې پوس ولې دا ماشومان د څو کالو دي او په بټۍ کې کار کوي که چیرې دوی ته ادرس نه معلوم زما سره د اړیکې ونیسي چې زه خپله د دغه ځای ته راولم او دغه ماشومانو څخه دوی خپله پوښتنه وکړي شاید دا د افغان کډوالو ماشومان دي انسانان نه دي دوی د وسا ژوند حق نه لري هیا خپل پر بچیانو باندې مهم دغه کار پیرزو دی یا نه دی دوی دا وخت په ښوونځیو کې د نیم ټولګي څخه تر 12 ټولګي پورې نه کتاب شته نه سټیشنري شته نه د دوی دپاره د ژوند اسانتیاوې شته دوی یوه ډبه اوبه هم په 10 کال دارې رانیسي نو دغه ویډیو د تاسې وګورئ او مخ ته یې شیر کړئ چې ټول هغه د بشر په نامه باندې ادارې وګوري چې کوم دوی وایي چې موږ د بشر دپاره کار کوو دوی د کوم بشر دپاره کار کوي دا جواب د دوی خپله ووایي خانه ته سکول وایه په کوم مکتب کې ښه په څوم سیم کې څلرم ټولګي کې سید ستا نوم څوک دی ښه بس د پلار نوم څوک دی ها بس سید خپل کار کوه خانه ښه ستا نوم څوک دی زوی د پلار نوم څوک دی په څوم مکتب کې په کوم نمبر کې په 12 کې په څوم ټولګي کې دلته خښتې وې ښه بس دغه د دوی خښتې دي چې دغه د اوس پیله نه یې ولې دي دغه د تاسې ورته ګورئ